زیبا ساختن قرآن عظیم الشان، ښایسته کول د قرآن عظیم الشان. نن سبا د ملون قرآن عظیم الشان نشته که نه، ډېر ښایسته رنګ ورکړی شوی، ډېر په شوق سره د هغې تلاوت کیږي. نو دا نفع المفتی والسائل بجمع المتفرقات المسائل یک کتاب است از علامه عبدالحی لکنوی سے. اومیگا زیبا ساختن قرآن، پوش دادن به قرآن هیچ مشکل نداره شرعاً، خو دې ټکي ته هم خیال کول پکار دی چې قرآن باندې عمل کول پکار دی. قرآن به خاطر عمل آمده، اینه که فقط د زیباییش توجه ما باشه و دیگه به عملش توجه نداشته باشیم. اصل مهم عمل به قرآن است که در داخل قرآن به ما چی پیام هست، چی باید بکنیم، احکام قرآن چی، ای قانون ما هست، دستور ما هست، مطابق قرآن باید مسلمان پیش بر عمل بکنه. درست ظاهری زیبایی قرآن، پوش دادن به قرآن، ملون ساختن قرآن، ریل جور کردن به قرآن، تاخچه جور کردن به قرآن، این کلش درست است. احترام قرآن است، عزت قرآن است، این کلش جایز است. خوب بسیار توجه باید به مفاهیم و به احکام قرآن شود که این قرآن برای ما از ما چی میخواهد، چی مطالبه دار از ما، او بسیار مهم است.